ذلك المسجد وقال ابو كلابة عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قدم رهط بن عمر على النبي صلى الله عليه وسلم وكانوا في الصفة وقال عبد الرحمن بن ابي بكر الصديق كان اصحاب صفة الفقراء. بسم الله الرحمن الرحيم. نوم الرجال في المسجد ورقعات المسجد الجمعة يفوق كل شيء كامل. الجمعة نقرأ حساب واحد التكي في كم مختصر الصلاة أو كم حسيات ساعة والمال خبر إخلاص كريم كم حسا غير مختصر الصلاة المسجد خذي وقفيدا أغيره بالاتفاق لكن في الاستنجاب كل شيء غير مختص ما تقولش غير كل أمشي سجونا ممتاكرين ليش هذين كم حسا مرادنا كم مختصر الصلاة وذي كركوت اختلاف الشافعي से मुतक़न जवाब है बिल्कुल हर साड़ी में कोशिश और ये मसला ससवई इमाम अबू हनीफा मालिक और अहमद अगीवी मुसाफिर और मुतकिफ को कोली की बल साड़ी निशिको तो कर कोली जाएगा मुसाफिर जब मुसाफिर अब के कोली कथा से मुसाफिर का मतलब है जरा तसफर फमुदकी न कोली नहीं खदे देते और ये मुसाफिर या मुतकिफ है काफी नहीं मदारी वजह से हज़रत बुज़ुर्ग अतानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अना नाइम फिल मस्जिद पैगंबर मुबारक लाए व अना नाइम अतानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अना नाइम फिल मस्जिद फज़रबनी बिरिजली वक़्ते ओवल जफासा فقلت غلبني يا نبي الله غلب علي عيني فقلت يا رسول الله غلب علي عيني دا يوش بهم دا درس دا بوزر بل روایت ہو اغم دا قصة الفاظ دی اذا جماعت کی ادوم فضربني برجله فاخبه بوالم وقال قوم فتنام في المسجد جماعت کی ادوم ما هو تسوي أنام في بيت غيري دبل أقول في ودشن لما أقول كم دبل أقول في ودشن فتبسم مسكين رسول الله نقول أقول نحن معلومة يبي ذروة لا تستطيع مشروع أو ذروة راعي نبي أخير بقسم لا تستطيع لو صار بسيطة بدل تسوي أبو كلاوي عن أنس بن مالك هذه مرة دا بدلتا معلق دے لکه امام بخاری بو خلاف سره ملاقات نه شوی لیکن دا بخاری ټول کتابونو کې بل نه څه دی متصل مسند دی بل دی متصل مسند دی قدیمه متصل وایا دا دی ورته عقلنا بنبي السلام هغه عقل اورانیت نه کنه وکانو په ستون مسافر بیا دې بیماران شو بیا اورېګل ابن الصدقين بیا التکیرا روانیه يشربوا من أموالها قال عبد الرحمن بن أبي بكر دام دلتك دا عبد الرحمن قول دي وده معلق دي لكن ليس نستقى أصحاب الصفة فقراء أغا مسافر الشرعي نوبوري أخو براتون با مدينة منورة لكن أهل ومالين صفة براتون وبیا یرا یو احتیاط خلی معتکف خودی بکی خیر نشمالی و بین معتکف نکا مسافرین بی مبارد زنده جمعات پا اغا کسا کی زی مختص کی چکم غیر مختصر صلاة خام قصرین و دسمان دی هوا یا جنوب شیار قسم حالات سر بہتر ادا سر اور رسول اللہ مبارکم صحبت جمعات نبار پا اغا زکی جوڑا کلیوا چکم غیر مختصر صلاة ما کدر نوا وبیا بحر کرنا وربسی شاہ وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع قال اخبرني عبد الله بن عمر رضي الله عنه انه كان ينام وشاب اعزب لا اهل له في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال انه كان ينام وهو شاب اعزب له وتموبايل وادينه لا أهل له لا حاجة كده تلاقي فوريو والنوم ومسجد النبي عليه السلام يقول ذلك
ورپسې شه دایمه ثلاثه مستدل هذا شباب. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز بن ابي حازم عن ابي حازم عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت فاطمة فلم يجد عليا في البيت فقال اين ابن عمك؟ قالت كان بيني عمك اين ابن عمك کی وایا د ترزوی دې څه جو دته وچ دا په ترزوی نو ابو ذر پاک د ترزوی نو دا تر د زوی لور تام خلق د تر څنګه مې وې د ابن عمه کې څنګه مې وې دا تر د بلاد د ترزوی تام خلق د ترزوی قال كان بيني وبينه شيء تغاضب نغاضبني يوم السلام غاضب فمن فعل يوم السلام جنبه فخرج ولم يقل قيلوا لي رسول الله يا لم يقل خبر رسول الله فقال رسول الله انظر اين هو وجاء راغي على سريران راغي ذهب وجاء يا رسول الله هو في المسجد رافع دي مناسبه الذي هو سورة الناس dia mau mutakif belum musafir, pemasaran dan musafir bukan purna bar. Atau yang betul ada yang tu jadi muktasar iswalat. Alma, wajaran mau mustajab. Sadari belum tajarinna. Wasa berudara wajaran samjam sahul. Khawli di masa kuli. Kepom abatura. Pom khaw wala. Aku mana sahib. Mereka pada kusyari itu mata berudara wahai. Tada Rasulullah. Orang masalah munasab. Zakarir masail di wadah. یو د نور پورته تلل ښځې او خاوند منځ کې اختلاف دلته معلوم شي د حضور پاک د علي ته سره څه ورته ویل کېږي که ښځې سره روانه راشي او قیلوله نه کوي ورسره هم ټیک ده دا خو لږ اختلاف دی خیر پیغمبر علیه السلام تواضع وکړه جومات کې خلاص ده ابو تراب دنیا شاب مولانا صاحب. وبه قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا ابن مجاهد عن ابيه عن ابي حازم عن ابي هريره رضي الله عنه وعنهم قال لقد رايت 70 من اصحاب السلطه ما منهم رجل عليه رداء اما ازار واما كسار قد ربط في اعناقهم ومنها ما يبلغ نصف الساقين ومنها ما يبلغ الكعبين ويجمعه بيده كراهيه ان تضاع عورته. او یاد اصحاب صفو د مناسبت دبا دې صفه کې بلاسته ده خو به تاو د مناسبت نو د دې یو سړی په باندې ده یا بلانګو دا کمیس پهنو د کمیس په دې باندې ساده ده اس پر سر بلانګو وای ما کې صاحب او یا به یو پټ ساده ورته په اعلی کې اجتماع ویډیو درته کړه منها ما يبلغ نصف الساقين نو چې کوم صادر به سټ کې تړلو نصف الساقين ته ورسېده او باندې وکابه وتا نو پلاس به یې مکاو کله پکې غلو کلمه حضور ته جوړ کړو او کله پلاس کرا باندې ځان دورا اورل اسنه لږه عورت ښکار نه شي نو ګور دې نه دې خبرې معلومه شي یو خدا د اصحاب صفو جمعه کې او پرې مناسبت والجمعات کې درس او تدریس هم ته معلوم شو صحابه غربت هم ته معلوم شو دا ورته باب الصلاه اذا قدم من سفر مولانا څه دې مناسبت سره دې مناسبت دې دا په سفر باب دې نه دا د تحیت المسجد سره تعلق لري یا سره چې سفر نه راشي حق د جمعات د رومي جمعات ته دې د تحیت المسجد هم ځنوي اگر چې دې د تحیت السفر وي سفر نه چې وسړی راشي مستحب ده د جمعات حق د برکات دې اندازې په کور ولا ته په تر لګي چې سړی راغلی دی دا پر د ډولې کې وکنه په ورلې هغه برابر شي چې سر ببري او یختي موقع ته احکاري نو قدم په دې وایي چې منډه وته وي او چې سړی امامي بیا وسکه وتا خو وایي دا هم کوم چې نو نه پته جمعه کې دوه رکعات او ټوشي مخې وکړه هر په تماشومان ته وایا د دې کا کار نه دي خدادار نه چلولې دې اندازې چې زغم خالي د خلق او عیادت هغه نه خبر دی ډېر فائدې دي پکې حکم د تحیت المسجد سره بس داوود ظاهری او واجب وي جمعه ته نو ځکه سفر نه راځي په بل ځای راځي داوود ظاهری او تصویر واجب او د ائمه اربعه په نظام مستحب دي داوود ظاهری او تصویر معنا نه
واجب وتوي أيمان بعض سوي لقد ليس إذا دخل أحدكم المسجد فليصلي ركعتين. إذا دخل أحدكم تملك إسلام إذا دخل أحدكم المسجد فليصلي ركعتين في أمر وجوب. وهذا ماذا يسري محشري لكري هذا خا حوالي بذلكم لكري محشري أن كبار أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتكى مشيران أصحابه يدخلون المسجد ثم يخرجون ولا يصلون. يدخلون المسجد ثم ثم يخرجون اشتكى لي وقال حاشية كذا karena tahu Hashim ini yang menjadi ada Nawawi dapat musannaf dari Ibn Abi Shaybah kita kan musannaf dari Ibn Abi Shaybah ke hawalan darba namun bagi amar dari istihbab dari Rasulullah baru Jumat dalam kali atau kali kita di masjid al-Rukni jadi Maulana Syekh Fadil dulu itu ulama ittifaq ke jamaah tayar Rabi'ah Makawa jamaah tarikh Muhammad ke waktu أو كسنة أو كالوقت لكم سنة داخل قائم مقام أو كبيت الله ترى الطواف ديكو طواف داخل قائم مقام أنا وقت مكروه كيف كنا كي ننبتر مني كراوان الله مسلا تتفريد يا بدن راشي يا بسوا راشي namun kemarin dia waktu makruh lagi nak dia majikan nafas kolesh dan nafsar nafas और दे औकात दा गुरु दा बीजा औकात दे के बनेंगे और शाफी से कोई ना कोई बिल्लो के कोशिश अब मसला दर्दन छेड़ता सिर्फ ये और कोटे होते खबर दा कि आया के वसली के नास्ता नो पके नास्तो दा साबिती यो कना शाफी से कोई आओ कि के नास्ता नो बा साबिती इस्तेगफार साबित और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाई कि नाश्ते दो नशा कीजिए दलील करते हुए शाबा وقال نعم بن مالك كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قدم من سفر بدأ بالمسجد فصلى فيه تحية المسجد مشو تحية قدوم سفر نمشو تحية القدوم من السفر تحية القدوم من السفر وبه قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا بشر قال حدثنا محارب بن سعد جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال اتيت النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد قال بشر قرأ غمانكم ولي فبجا باندے ولي محارب في دوحان في قالت جابر جلسا محارب جلسا وقال صلي ركعتين دے مناسبت دربار جلا کا پوچھے گئی کنا جمعہ تراویح مناسبت دربار और सफर अभी तक ही आस्था दे अभी अमर द वजूब दे मार द जवाब दो कथा अमर दे सेवा वकाल लमा बिदैन फqadani वजात देखिए वो खबर था तो पचारे दे पूरा था पे शर्त लगा उस माजर दर के माल वसल का पास आ के भी असुद दे और तो शर्त नहीं लगा बोले अगर असद पर तरफ न जियारत दर की तो मुतालबा है कि वो शर्त की दावे खैर दे तो हदीस दे खबर मालूम है शे जो खुदा जुमा के पैगंबर मुबारक دریم سر تحییت المسجد دریم قال الرسول وقال الرسوليات والبسيشة باب إذا دخل أحدكم المسجد فليقرأ ركعتين قبل أن يجلس تشافي سي مستدل قبل أن يجلس ده حديث وايا وكلام ذاتكم وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عامر بن عبد الله بن زبير عن عمرو بن سليم الزرقي عن أبي بكر السلمي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا دخل أحدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس. تدينا أخبرنا وقت الترمذي के बुखारी के मुराद दाऊद ज़ाहिरी से मालूम है लेकिन मां अमर दे इस्तिहबाब व इख्तियार के साथ अरे वो ज़ाहिर हवाले अमर दाऊद होती है हम के इस्तिहबाब अल्लाह मजाज दे तो करीने की वजह है और करीना अगर ما تصدق او مولانا قبل ان يجلس جاء دليل شافعي الشافعي لكن ما حديث ورا فصحيح ابن حبان كذا ابوذر صحيح ده ابن حبان के ابوذر और अल्फाज से انه دخل المسجد ابوذر दाखिल انه دخل المسجد
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم قم فاركعها. Ada قم لسما لولي جناز نبنا ستاخر نشوف إنه دخل المسجد أبو ذر داخل المسجد فقال له النبي صلى الله عليه وسلم قم فاركعها. मालूमी की दासी पढ़ी संतान जी और देर से जवाब को देखे खुदा हसर ना करो मतलब दा चीज़ होगा मारे सभी वेले गए मर्द नास से नमक क्यों बोसका मगर क्या है उसके मुझे दादा उजलत तबारा असेला फौत तननेशी ज़ात المسيح हाँ ये मालूम है जो दुखूल मस्जिद रकियातुल मस्जिद नुक सफर नहीं होगा हाज़र नहीं बार वगैरह वाला और तहियतुल मस्जिद 2 रकात और قبل ان يتسلم मालूमी की जरिए होगा बाब हदस फिल मस्जिद क़रज़ इमाम बुखारी आदाब मस्जिद में जुमात के गोभी दे थोड़ी मजा अरे कमा कोल लगे उन अंदर लेगो गोभी दे थोड़ी जुमात का बस के तो क्या मा कोल लगे था वह में दे कोई गोभी है का माला मतलब है हां जुमात की ज़हर का रसीद नज़र सादा इबाद उदुल तूफान वसीले है और बस यहां وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن سمعنا جابر عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الملائكه تصلي على احدكم ما دام في مصلاه الذي صلى فيه ما لم يحدث تقول اللهم اغفره اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له او ارحمه ورحم بك. Betul Maulana Syekh hadis nama masyhur Jumat की सामने नास्ती डबल मुंतज़िर के हिसाब से जुलूस बिल मस्जिद मुंतज़िर दसवार का हुक्म दसवार प्रेम परिश्रम की दुआ है मालूम योदिस मालूमी के दान में बेहोदा साहब जवाना के कोई नहीं जुमात के खोल अल्लाहुम्मा अग़फिर लहू वरहमहू दावत तवई और बसेशा باب بنيان المسجد وقال इमाम बुखारी से पूरा अबवाब المساجد दी गरज तरगीब और कई जोड़ा बोलो जुमा जुमा जोड़ का तरगीब और इमाम وقال ابو سعيد كان صرف المسجد من جريد النحل وما منع عمر ببناء المسجد बड़े ज्यादा सामने के इख्तिलाफात में अबू सईद वही दादा तारीख है इमाम बुखारी का जमातुल बाब के लेकिन बदला बाकायदा जिक्र शेवे मुत्तसिल इस जद जुमा द हुजूर पाक का जमाना के तख्तो द कजोना यही सांग होता द कजो चिबारान रोशो ससेदा औलाद नबी कानी के खौली जिदा उससीगी के खटा नहीं जोड़ी व अमर उमर हुक्म का बिना मस्जिद बड़े हुक्म وقال واتوصف ذلك بالزيادة هذا أبو بكر وحضور الباك زمانك ركوع زيادة وقال أكن الناس من المطر ولن تخرجنا بجكم وإياك حذر نفسك عمر أن تحمر سور المعطى أو تسافر اليوم فتفتن الناس خلف فتنة وجه जब खलक जुमा दौलता तवज्जो लरी खुशू खुदो बदफर माशाअल्लाह हो सके उस जुमा के पमे हराम बांधे और पमे मगरिबी दीवार शीशो तरह सके ज़बदा हुए मां जदा पालीमत महमूद रुखसत इश्ता अनस सवई जदा अवल सूरह उसबिन मुबारका यौमानेदा यतबाहौना बिहा फखरुन बिहा जमा जुमा डेर आला जमा डेर ثم لا يعملون إلا قليلا تعمين مرسل عبادة بعد ومقصد برياوي عبادة بكم حلقة بعد وقال ابن عباس لتدخلن أطاس الجمعة وليكوه كما دخلت اليهود والنصارى लेकिन मौलाना से उद्भव किए उद्भवनाश तभी आसार रस्म al-mashwa Umar asar और अनस asar और इब्न अब्बास अरे ना मालूम मदरा कि जुमा के लिए दौड़ डालना
عبادت ہے عبادت نہ معلوم شو ماتے سے جواب ہوگا اذا عظیمت داس لیکن وہ حضرت عمر رسول اللہ مبارک جمعہ چلے اغیر پاس خاٹا والی ولا لیوے ویڈیو بنا رہا مقبل سے یاد حضرت عثمان سے زمانہ آنا جمعہ چلے دس پڑا یو قابل خوا صرف د پیغمبر مبارک چې کوم طرف ته کورونه هغې طرف ته پراخېدې شوله او مغرب طرف ته پراخه او بل طرف ته او یو خبر ډېر زیات او څه جاری وکړو صاحب ایمان د ایټلي نه والا ګاڼې راوړه او یو کاڼي نه یو ستن جوړه او منقوش کا تاریخ پر کاریگر منقوش او بغټ وټ کشتو کې په دریاب کې راول او بادیانو پوخان میں راځي اور مولانا دا تاسو دا بعید افکاری هغه زمانه کې داسې کاریګران دي دا اوس کوم کاریګران ما په مصر کې د فرعون د زمانه بلکې د هغې نه مخکې چې سعودي د حیران نشي چې کومه کاریګري کړې او په لرګو یې کوم نقشو نګار کړی او په کاڼو یې کوم نقشې جوړې کړې د کاڼو صندوقونه به یې جوړول دقیق په خدای وکړه ما ولیده د کاڼو صندوق ټانکه پکې نشته چې ګنې څلور کاڼي یو ځای کړي بېوزلې پکې وایي دی تراشې دي او صندوق یې جوړ کړی او د پاسه یې والا سر هم جوړ کړی سر او سر یې ځینې جوړ کړی په سر د پاسه د فرعون بت دی داسې بت نه چې صرف کرښې دي نه د هغه سر دی باقاعده لاسونه خپې لکه بت کې څنګه او دا صندوقونه به یې څنګه جوړول دې کې به مړي خاښې ده د کام زما په خیال کې بغیر د کرایې نه مې څوک اوچته نه د حیران کې دا اوچېدل شي او د سرو زرو صندوقونه د لرګي صندوقونه او د سرو زرو کارونه پې شوي دا د مصر په جبل کې پراته دي مې ولې متحف غټ غټ صندوقونه لوی لوی صندوقونه زموږ غرنه غټ غټ صندوقونه د کاڼي قسم دي تراشلي حیران یم چې دومره بهترینه کاریګري چې دا کاڼي تراشل څنګه واه مزېدار ګیر چاپېر او په هغې نقشونګار خطونه هم پرې لیکلي دي خو په هغې خطونه موږ نه پوهېږو عبرانۍ کې چې دی څه لیکلي او د هر صندوق د پاسه چې کوم سر دی نو سر مکمل لاندې په تخته ده چې کاڼي دي خو په کاڼي کې جوړ شوی دی فرعون باقاعده سر پوز سترګې خبره ده زه حیران یم چې دا به څوک اوچتول او دې کې به دا سر به یې پسې کېښوده او دې او دا ټول په څه کې راوتي دي دا چې اوس د امریکا مې مخبري دي احرامات چې ورته وایي دا په هغې کې راوتي دا مړي په هغې کې راوتي په هغه احرامات او که تاسو احرامات ولیدل حیران شئ دا یو صندوق نه دی مړه دا په سلګونو دي خو مختلف دي پراته دي ځای پکې هغه ډوډۍ هم پرتې دي پکې چې دوی به پکې وړل راوړل هغه د دوی د مجلس هم دی چې فرعون به پکې کېناستېده او هغه خلکو ته به یې تقریر کاوه هغه څه پراته د هغې د زمانې پیسې هم پرتې دي د هغې د زمانې روپۍ ډېوې لوښي محفوظ او د احرامات که تاسو ولیدل مختصر دی د دنیا په عجوبو کې یوه عجوبه ده دننه پورې دنیا حیرانه ده په دې زما بیان شته په دې نیټ ته ووایي په دې زما د مصر د چکر متعلق زما درې څلور جملې پې بیان کړې د احراماتو ټول تفسیر مې ویلی دی دا شی شته په نېټ باندې شته تاسو واورئ حیران به شئ داسې احرامات جوړ کړي دي چې هغه سره پورې اوچت کړي دي څو سوه فوټه اوچته یو تیږه د دې میز نه غټه دا میز راپورته دا اتي عمره او داسې خشتې لګولې دي چې خدای په مدي پرستو کې ورستې دا کاڼي څنګه خېټولې دي په حیوان شي او دننه پکې چې ورننوتم دننه پکې څه به کوټې دي لارې دي پکې ننوتم او حبس پکې بالکل نشته او دې په داسې انداز جوړ کړي چې نور به راوختم به پکې لګېده او چې کوزېدم به پکې لګېده او دا د هغوی مخبرې وې دننه ورلو مخبران پکې ولیدل خو مړي پکې نشته هغې کې راویستې دي او میدان صفا پروت دی هغې کې دننه چې کوم صندوقونه دي دونه غټ لکه دې نه دیوال د کاڼي دې کې به دا فرعون چې مړ شو
فلانا أريد كنا شمال بشر ذيك بخان ذيك بوقت كيف هو ذيك ساعة كده بنا بذيك بتجي سيو كيف هو نزل كاره بولي من خانة ده سيو أو جديد بتجي سملاو هذا خاص نوكران بمسألة كينو أو مسألة بخبارات ونورة أو ميوم كيف هو ده أو سلوس بيت كيف هو ده داقيدا وا كده بس مخبط راجع ديكي مش جديش كده نوكران خدمات كي دروازة بس بنده अब हम के साथ दाया भी हराम ना दे दादरी करने हरामात दा उपयोग दे जो गट के मुतवसत दे और कोड़े दादरी और नूर के दुनिया हरामात दी अनिल बगाड़ा बिल्कुल दसरिया का कोल जुबा दा मना जी कोटे होरा बस सबूर कोटे उच्च मानो सा हमेदार ये दिमागी ले تصور لا دې مرګو دې چې ټول شمالي زماد را سره په دمانو مازیو ریدا شاه امر سره نو دا پکې وایي چې دا واپس راځه باندې زماد راځه بابا وي نه حبس را نشي پکې لا کوټي بلا کوټي دې کوټي سره کې وکړه او واجب دا چې کوم فرعون لکه انجینیر دا شی جوړ رومبه او دا ایډیا جوړ کړه او دا نقشه جوړ کړه تیارې کړه هغه انجینیر یې مړ बिना सेरा ज़रूर नफस बच्चा रहता जोड़ना तामर दारू सही था उस पुस्तक बोला इंजीनियर है तब मुझे प्रमोशनों ने जोड़ा न हासिल द मसले से जो इटली ने यो काने मोना कष्ट वाला रहो नक्शों का यो पुस्तक और जिक्मा तपासे पे तख्ते वाजोड़े अगर दबार माना रहो आला लगे कीमती साज वतौ सागवान ديارنا معنا تكسر لقيت نشتا او بديوالون ما قولا قول نخلق خبر شروع لك بداية صوت هذا عثمان يوسف جوابونه كثير يودا بدا مال بيت المال مال ندي لقول شباب بلا يا واشوا بيمسر رسول الله مبارك زمانه کې خلق کورونه کچو او جمعات کچو بدینه کاریدا ولا خلق کورونه په اخر چې جمعات کچې نه بدی لګي خلق وكل كورون تقول الله يقول او دریم دا چې دا بار نو وختونه راځي بادشاہ راځي نو چې دا موږ کورونو ته وګوري او دا موږ جمعه ته وګوري نو مزه کړه نو مزه کې جمعه باندې خرچه وکړه او علماء ته ذکر چې دا عظمت ته رخصت شته خدا دې طریقه باندې وریا وساته په خپل پیسو یې جوړه بالکل جوړه او کله قوم په پیسو باندې جوړه نو تذکرک په قوم په پیسو نه کې هدايه کې شتا مناره هم د قوم په پیسو نه جوړه چونه هم د قوم په پیسو نه جوړه رنگونه هم د قوم په پیسو نه کې او کله کوکل د قیامت پر ورځ د غیله پیسو د موارده مې ولې د غیله د پیسې د بنا د مسجد لپاره واخیسته او دا بنا نه د زوایي او که قامه خاکه نو خلق ته قوه لکما موږ خپل جماعت کې کار شروع کړی نو دویمه جمعه ده بلکې دریمه جمعه ده چې ما اعلان مې خدای مو خدامون د جمعه هغه بلډینګ برابر شوی اوس دې نه پس که موږ له څو پیسې راکوي نو مناره پکې جوړو ټایر پکې راګو چونه پکې کوو پرچونه پکې کوو صفه مې وي چې څوک هم راکوي وردا کا ولې ځامن نشم بیا ولې پیسې لګي او لګا هم د دې تدخل نه خدای دې په مرا ولا او کچر دې د قوم پیسې د بنا لپاره په دې دوايي ته نه لګي ما کابل د درک چې چونه مې وکړې ټیکتا ابي درک چې مناره جوړه کړې ټیکتا هغه درک دې لپاره چې په دې ټیونه ورو ټیکتا هم دا هغه شیانو نه مزان ساتي چې د مخ شو په ذوق بربادي نن سبا دادا چې دا او مساجد ومعامرة وهي خراب من الهدى ما كذا وصل نسوي علي بن عبد الله المديني يعقوب بن ابراهيم الصادق قال حدثنا ابي ابراهيم ده انا قال كيس علي بن كيسان قال حدثنا بن عبد الله بن عمر الخبر ورده في مسجد په زمانه د نبی اسلام کې جوړ شو باللبن لبن ته نوې لکه شاوخوا وسقه الجريد او چته د جلستان دی وعمده يعمده تايستن لكجور تنين ولم يزد فيه ابو بكر شيئا وزاد فيه عمر قبل تربت وصفا وبناه على بنيانه
وفاق طريقة جوړ چې بدمانه د نبی په کچو وختو په ساتو سره پای په خټه واچو دا په کې نشته وښتا وعد عموده او د هغې لرګستنې د کوپړي هغه بدل کړي شوی ثم غير عثمان وزاد فيه زيادة كثيرة وبنى جداره بالحجارة المنبوشة والقص الدنا وجعل عمده من حجارة منقوشة وسقفه بالصاج. نقول جواز معلوم شكرا. أبا محمود کو عظیمت دار استاد بلکې دې زمانه کې جماعت ډولې کول پکار شکولي جماعت د خلکو لخوا نه ورته اجودا دا ورو او جامع د خلکو سپینې وي صفاوي خپلې جماعت باندې معنا خپلې جماعت کې باندې راځي خپلې کتاب کې مطالعه باندې راځي کتاب خشتای جامع خپلې باندې طالبان خشتا باندې کتاب خپلې نه او خدا ما كذا والبسيط باب الدعاء هذا الآن لفظ ظالما أو أدري من كذا من الجيم بكذا تتاج هذا شو كذا والبسيط جام باب التعاون في بناء المسجد وقول الله الإمام البخاري سري الجمعة تجوله في وزر التعاون كوشابا ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله الآية وبه قال حدثنا مصطفى ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله أبو جمعتنا رواني إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أقل الجواريش من أجل مؤمن دي والبسيط جبالي بلا مجبلي وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد المنصور بن مقدار قال حدثنا خالد الحزام عن حكرمة قال قال لي ابن عباس ولابنه علي ما تقول حكمة شاكرته أو ذرية وعلي غنوي خلاف شيخ سعيد الخدري فاسمعا من حديث وأوره وليكسر أحاديث كان ابن عباس فانطلقنا فإذا هو في حائط وباقي هذه بستان تبع حائط في واترنا تروي أغيث لا يقول فأخذ رداءه فاحتبى يحتبه ثم أنشأ يحدثنا حتى أتى على ذكر بناء المسجد غير حديث فكتابه وقال كنا نحمل لبنة وعمار يحمل لبنتين دوا فرآه النبي صلى الله عليه وسلم وجعل ينفذ التراب عنه الأعمار لخول صندلا ويقول بها عمار أفسوس تقتل الفئة الباغية خبرهم لكذا يدعوهم إلى الجنة ويدعونه إلى النار قال يقول رجل يا عمار أعوذ بالله من الفتن إذا بكذا قمراهين بالشماء الذين مدام جبريل جاري بحقه بالبلدين أو معاوية گناہ نہ باطل نو اجتهادي غلطي خلاص جواب او ګورا کته معاویه ته باغیه وي دیو معاویه سے زیادہ ہوئی جتا باغیہ نے ناری بلا مانا ہوگا کہ نحن فئة باغیة لقصاص عثمان باغیہ یبغین وارس او باغیہ یبقى بغاوت لیکن دا توجیه تکنا لکه يدعوهم الى الجنة ويدونه الى النار او دویمی سوئے بما قتلناه لیکن علی قتله انہی وجہ علی تک آغا جنگ لرستے ادھی جواب میں پکڑے میں بیا ہوئے کہ حضرت حمزہ چاہ وجہ لدی حضور پاک تک آغا رستے اصل دا کتاب تماویلو چیئے او طائفہ لڑلی سے پڑھا لکے ولا خوالے جنا او یو طائفہ دا معاویہ سے پڑھا دیکھیں چاہ وجہ لدی تعلیم نمونہ کھولے دی آغا باقیان کی دا معاویہ سے پڑھا لکے شامل خلاص ہے خبرہ ودي نريد خبري معلوم نشوي يو دبا خدمت يو دبا اصلاح كوان يو شي عالم سره علمي بچي او شاګرد ورته لګان دغه خبره باغ کې درس ورکاول د مسجد نبوي د بنیاد واقعات ذکر کاوان دانو ته وایي مشوا ورپسې شاه باب الاستعانه بالنجار واضح يقال هذا يوم تعاون کو استعانه بالنجار والصناع في اعواد المنبر والمسجد الکا كنز العمال کے حدیث سے داغید وهم ذالک جنبوا مساجدكم صناعكم سمعوا حدیث جنبوا حدیث مرفوع علیہ
कंजुल उम्मा की जन्नबू मसाजिदकुम सुन्नाकुम खुद बसके दंत चला के कार के कोई जुमात के आगा सुन्नाली ची जुमात के जान लकार के जुमात की मशीन लगोले दे के तालिब दे जुमात की मशीन लगोले दान जा में जोड़े महल पास बस कटू ना जोड़े वो महल पास आगा माना नोर के दा जुमात दा पारा साने दे जुमात के दन होने की दिन पे लेके है तसबी के करा नो आगे हदीस द इश्काल मालूम है इलाके इजाला के इमाम बुखारी ने हवाला दे जब निगु मसाजिदकुम सुन्नाकुम के अंदर उम्मा के इलाके सवाना पे मौलाना से इजान लटकार के बजुमात की रद्दी तकड़े अगम नोते और को जुमात तकार के अब जरूरी है वो इस्तिआना बिन नज्जार वसन्ना सन्ना मुत्तकी कारीगर और नज्जार का काम तामीम बाद तफसील पहले गोदा मेंबर जुमात के मेंबर जोड़े को जुमात दे जोड़े दाता होना और जुमात को मस्जिद के कार के ज़ौर बसेशा और भी قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز عن أبي حازم عن سهل رضي الله تعالى عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى امرأة ولغلام في نجار يعمل لي أعوادا عائشة أنصارية وحكم غلام ترى نجار يعمل لي أزواج أعواد الجمال لربو की कारों की अजलिस अलैहिन मुनासबत दबा जुमात के दरने वत जोड़ाई मुनासबत साजो मेंबर ना समझावे देवा तब देसान ने मत प्रिदो भी काला हदना खलाद में क्या काला हदना वाहिद من एमना नबी हज जाबिर बिन अब्दुल्लाह रदियल्लाहु अन्हु अन इम्राअतन यउखदु या रसूलल्लाह ला अज'अलु लक शय'an तक़ulu अलैहि फइन लि गुलामन नजान खालिद शैद हामिलतिल मेंबर आमिल खद कोनो जोड़ करे अगे आमिर كتب أنه پیغمبر مبارک دلی واقعی مطالبه وکړه رسول الله مبارک په سوال جواب ورکړي مناسبت واضح کړي او من بنا مسجدا وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن قال اخبرني عمرو انه كان حدث ان عاصم بن عمر بن قتادة حدثه انه سمع عبيد الله القولاني انه سمع عثمان بن عفان رضي الله عنه يقول عند قول الناس فيه حين بنات الجمعه وخلق من خبر شروع إذا قلت فلان فلان فإنكم أكثرتم تعالوا للخبر بما جوكي وإني سألما أقول بيت جوكي إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من بنى مسجدا قال وكي حديث أنه قال يبتغي به وجه الله رياضه وتلا और जिसको चालूनी का मेरे पास निकली पजुमात पन्नू नो देव दे इखलास न करी अलबत्ता कागज तनवी के ज़माने में लिखा होता वाले उनके तारीख से पर भी खैर बन अल्लाह लहु मिस्लहु फिल जन्ना अलग कभी सच्चा तो ना फुटे को हमारे जोड़ो मुमासलत पर ज़ात के लिए बवसत के न दे अता को जो अल्लाह बजोड़े नो ताक़त इखलास का अल्लाह बजोड़ इखलास से जोड़ो मुनासबत से पबना के लिए बवसत के न दे अल्लाह बजोड़ इखलास से जोड़े قال الإمام البخاري سجمال الشباب يأخذ من طول النبي إذا مر في الرجل قال الجمعة هذا ذكر كي وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان نمر سفيان ابن عيينة نمر الشابسي قال قلت لعمرو بن دينار سمعه وعمرو بن دينار سمعت جابر يقول مر رجل في المسجد وموجع فقال له امسك بلسان هذا ولدي قالت نعم الجمعة كثيرة لو غشي سوق بندك تو بدأت بنشي तमाशा दर की वाचो काश के वाचवा तुलती की वाचवा तो जमीन की दे मुनासबत जो और मुरूर फिल मस्जिद है आई मसला से कोई जुमात बाने दे रहे देशे नमगे इमाम से बिना बते रहे जुमात बुला रहा ठीक जो बाबा तेरे की बात में और जरा कम दे मुरूर आकर दे दा मुरूर ले अखल तारीख ले की जुमात दे रहा तेरा करेगा दा मुरूर ले दुखूल दे सजना रखा मुरूर मोगा जुमात न बला रहे जोड़े के तेरे के وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا ابو بكر بن عبد الله قال سمعت ابا بكر عن ابيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال في شيء من مساجدنا واسواقنا والامام البخاري سوي الى مساجد الرجل او مبارك الى مساجد की مرور للدخول لاخذ التاريخ نره بنا بالغش او تكون نساء وسبنا وليأخذ على نساء على يامن بكفه فقبل المسلمان دفن دينان بجوشي ومسائل سادي باب الشعر في المسجد داولي وي دايو ذكر الذي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم
عن تناشد الأشعار في المساجد. سمعوا وهيك يوم يأتي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تناشد الأشعار في المساجد. أغينا مغالي بجمعة بشيرون إمام بخاري تشتري كيفنا أغا مضموم شيرنا أغا جدا خلص سبتنا بجيكي أغا شيرنا جاءكي سي تستر البناموني تبدأ أمام نوري منطقة جاهز وبه قال حدثنا ابو اليمان الحكم بن ابي قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني ابو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف انه سمع حسان بن ثابت الانصاري يستشعر تلبتك واحد يقول ابو هريره جمالك ويقع وينشدك قسمنا لكم قال هل سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يا حسان اجب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم دفاعك جواب ورقا كافرا بشيرون اللهم ايد بروح ابو هريره نعم. tadi pula tapi Umar sifat atau Peygamber manusia kafiran wahai fikir dari jawab berkawan. Sahabat sudah. Atau Jibril wassalam madatkan. Nama tadbir tauba. Bahwa sahabat Hira fil masjid. Jihad training kawal Jumat ke. Jahit dikana. Weh, nama jawab orang yang muskal berani sih. Jadi nak kam lewat. غير مختصر تسبب تسادي أربع أولين لقيتوي وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعيد عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن زبير أن عائشة رضي الله عنها عنها قالت لقد خير رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم على باب حجرتي أو خشان يلعبون في المسجد أما نوفا أو نبي عليه السلام يسترني وتفرد فسادا بعد أنظر إلى لعبهم تغيلوا بوتمكتل قال إبراهيم بن منذر قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عروة بن سعد عن عائشة قالت رأيت النبي صلى الله عليه وسلم والحبشة يلعبون بحرابهم لمناسبة الدواء حراب يوم ذكر بيدا ذلك كل كان الجمعة أغلى ذلك بيدخل كل شيء مختصر لصلاة منامة ذلك وطبعا المشروع شيء خدم صروتك دي شيء نيات تدغيني تشابه أو كتب كتب بيان تسيوي عبد الله بن مكتوم عليه بيحتجب منه بإنه أعمى لا يبصرنا وأعميان أنتما أبا محمود البورع والتقوى والبسيشة باب ذكر البيع والشراء على المنبر في المسجد. جمعة كده بيع ولا شيء بيع شراء بدك تجارة معتكف كل شيء بيع جمعة تنهى عليه أو تبيع الذكر أو التبيع المنادى أو صواب أو فلان أو شراء جائزة أو ذات منادى تأخذ النصيحة يا خلقتا تبيع جائزة شابة. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن يحيى عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها وعنه قالت أنبتها بريرة تسألها في كتابها فقالت إن شئت أعطيت القرآن ويقولون عائشة تأتتها على عائشة بريرة سؤال الكودانين في كتابتها في أداء كتابتها. هذا كما سلام يا فقالت عائشة وتمشي تستقوي أعطيت أهلك أعطيت ثمنك أهلك زبستا بسيوة ولا بدي نمي نتصوره كجمعة ونخر سيجي ما جواب تذكره لا بدان عاجزة سبقي عائشة بيوان وقال أهلها إن شئت إذا عائشة قولي أعطيتها قالت المسيدة كما بقيت فتا سبادري أو ولا بدي نمي فقال سفيان إن شئت أعطيتها قال ذلك ولا بدي نمي شاء ذلك ولا خذاريك أو ذلك يقول ألا يا غير مالك شيء. فلما جاء الرسول صلى الله عليه وسلم ذكرته ذلك لم ذكرت فقال ابتعها ويخلع وشراش خيراتي पैसे والذي فعائشة خيراتي पैसे وبيع ولا دابيكي ويخلع أو أغشتنت مقاتلي خمانني لم بعجزني فعلت فيها فإن والبلاء لمنها تقع. ثم قامت على المنبر وقالت بها مرة فسعد الرسول على المنبر فقال ما بال وقام يشترك شروطا ليس في كتاب الله من اشترى شرطا ليس في كتاب الله فليس له وإن اشترط لا فرض طول بيع عليك إما من باب بيع ده مناسبة تبع. ورواه مالك نقل كي سفيان فذيقان يحيى ابن عمرنا أن بريرة ولم يذكر سعيد المنبر. قال علي قال يحيى وعبد الوهاب عن يحيى عن عمرو نحوه. قال جابر عن يحيى سمعت عمرو قال سمعت عائشة نوزيك سمع المشروع شاهد ولا أول بتا أو جمعة بمنبر ما عندها خبر الأول تزيد بيع وشراء. باب التقاضي والملازمة في المسجد سبق لسان شماليون سر جمعة ملازمة في جنب المال فيسيرا أو قرض مختلف جمعة بالكل جاي
مطالبات تجاهل دي على مولانا. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عثمان بن عمر قال اخبرني يونس عن الزهري عن عبد الله بن كعب بن مالك عن كعب انه رضي الله تعالى عنه انه تواضع بن ابي ابن عبد الله ابن ابي حضرت ندين كان جبول كعب عليه عبد الله ابن ابي حضرت مسجد के ये मुनासबत तबर जुमा के खास वक्त का मुलाना मशा ये ज़माना पर करा था नवाज़ों ने कोर्ट बिला आवाज़ कोर्ट उसने जहाँ जोड़ों उसने की मुताला बजाई और ये दिल नबी अस्सलाम और बखला कोर्ट के बखाजे ये महाका का शफा गले का पर्दा दबे को बना दिया या काबो बिला बेच या रसूलल्लाह आलज़ा में ने कहा अब इशारे बताओ तजनी ये ना हो तबानी मुताला सलाम इन्हीं को तकरीर قال قد فعلت يا رسول الله قال قم فقضي अब तो इफासा خصومتي ولا دافع سو خبر معلوم شوي طلب ده مجموعه دیم معلوم شو ولا دیم معلوم في جواز porta porta ضرورا نیم خلاص پر حاضر نیم مسئول دای بالا کته ولا تو خود کو پیند سوا دینا کوئی بات نه دې پیند سوا په پیندو سو مسئول کې باقي پیند سوا یو باندې بل خصومت دا پکاوه بل احسان دول د مدیون سره ورپسې جمعنا باب تحسين المسجد والتقاط جمعه صفا کول التقاط الخيرات كلها رد ول جمعه والقضاء عشان والعيد قال امام بخاري سره مناسبت والے هر جمعه صفا کول جمعه صفايا اهتمام شباب وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن ابي رافع عن ابي هريره رضي الله عنه ان رجلا قصد او امراه سوداء كان يقوم المسجد جمعه पे صفا का हमारा ताबलो वीडियो पर यार कोटा जो शेषब जोड़ कर वमाता शरीरी मर्जो او خضر माता سؤال النبي صلى الله عليه وسلم وقال ماذا يا فلا كنتم اذنتموني به تاذن خبرهم دلوني على قبره او على قبرها كسري بقبره كسري قبرها قال لا قبر فصلى عليها لذا سمع المشروع فخذ سعيد ما صفاقيه الثابت ودون اهميه في عمر الجنازه تمنى ويجي بس سمع لونيږي بدا په قبر جنازه کول دا خصوصیت رسول الله موږ په قبر جنازه किताब जनाइज के वराज के इंसान पे जनाजे दफन छे वे नो तो गोरा गालिब गुमान कदे खाशी भी नो जनाजे पकड़ कोल छे अवस्था गालिब गुमान द जो खाशी भी बने अगर तफसील बना की किताब जनाइज के मामला द बता मत के कल साकी तो नंबर के साकी दा खबर बरस्तोलादी और बसे इशारा باب تحريم تجارة الخمر जुमा के जिक्र वाहे कोई तब गुनाह ना ना वे खमर गुनाह द नस के दा गुनाह ना दा खमर सुद गुनाह द में करे तजाइज शबा وبه قال حدثنا عبد عن ابي حمزه عن الاعمش عن مسلم عن مسروق عن عائشه رضي الله عنها وعنهم قالت لما انزلت الايه من سوره البقره في الربا خرج النبي صلى الله عليه وسلم الى المسجد فقرأهن على الناس ثم حرم تجاره الخمر باب وقال ابن عباس نذرت لك ما في بطن محررا للمسجد يقومه وبه قال حدثنا احمد بن واحد قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن ابي رافع عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان امراه او رجلا كانت تقوم المسجد او ولا اراه الا امراه فذكر حديث النبي صلى الله عليه وسلم انه صلى